نو صاحب دا عینی دا بخاری شریف شارح بدر الدین عینی رحمت اللہ علیہ اوگد حدیث نقل کرے دے، اگر فرمائی دا نبی علیہ السلام دا وینا پا زیل کے وے کم انسان کی دا سحر منس کئی پابندے سرا اللہ بے دا قبر دا زمان محفوظ سائے دا زن کلا نسخت نبی خدا محفوظ سائے، او کم انسان کی دا سحر منزل نپاسی سار منز نپاسی دا سار منز نکئی دا زن کلا نسخت بدل خدا پاک ورکئی مسلمان والی ندی مسلمان دے لیکن دا سار مند نہ پاسی دش پہ نہ وقت پوری ٹی وی تناستی وی سی آر تناستی دشونو تناستی نہ وقت پوری گپونا شپونا لگئی دنیا خود دانا دولے پلے یاران اندر سر ناستی گپ شپی دی سار وقتی بیا نشے پاسی دی ولی دش پہ دا خوب اگر ایسا ہوتا پدا مردار خر دجال پدا ٹی وی باندے تصرف کلا گن باندے دے وقت تیر کر یارانو دوستانو سر گپونا دیولا گول پوجرو پا بیٹو کنو کہ آخر اشپا کتا پلا پاسی دے کم دیشے بیا نہا بجے واتا بجے اشپاک بجے وہ بجے او بلا بعض خلق پہ فخرم کئی یارا جی سار از ماتا پاسی دل لگران تو نا وقت پاس سو بجے جی پاسی یارا سو واتا بجے نمخ کے دنشم پاسی علاکہ پا گناہ فخر کے کم بختا پاسا و سحر منزو کا اللہ راضی کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دیو سلی مطالق چاہے تفوز کو افلان کے سلی سار نا وقت پاسی ویرا دق وگلو کی شیطان متیازی کلی دی سنگ شیطان نخکاری متیازیم نخکاری شیطان جی چالا پاک وقت کی متیازی کی پاک دا ذکر او دا لا الہ الا اللہ دا آواز لذت سرانے اگر سب پوئی گی اگر تک تبانگا میں اللہ اکبر اللہ اکبر نو دا وقت کی متیازی دا شیطان پرتی دی نو اگر پدی لذت سب پوئی گی اگر منزل پر لذت سب پوئی گی اگر تلاوت پر لذت سب پوئی گی اگر تک تک یہ سلی دعوت ورکی دا دین اگر دعوت کم لے قبلی دا اگر وقت کی دا شیطان اگر نجاست پروتتے اگر میں فرشتی کھلے کا کئی وہ گروہ کی شیطان متیازی پرتی دی اور دا ہے کہ جناب دا شیطان پر اخر وقت کی حدیث کی راضی مشکات سے بخاری حدیث تھے دید ہے کہ شیطان راضی ہے وہاں پہ سے دم چھپ گئی کوڑا پہ کئی کوڑا علی کلیل طویل فرق دو اوک دش پل او دش چف پہ ناری گی غوٹے والا درے وار کئی نو کہ سڑے وقتی پاسی اللہ یاد کی او دسو کی او مانزت او درے گی نو درے والا غوٹے کولاو شی خوشا لئی اتمینان سرائی او چکم سڑے وقتی پانسی نا وقت نا غوٹے پہ بند پرتیوی نو لکم سستی وی پریشانی مورتا لے رہی غمونا مورتا وی لکی سکون و اتمنانم نی معلومی گی دا دی حدیث نا ہم کہ دا سہر منز دا دنیا دا غمون دا لرکی دو دا پارم یو بہترین علاج دے وقتی چے پاسی نو دے خوشا لے نبی علیہ السلام فرمائی دا ظلم اتمئنی او چے سہر منز نی کی غم جنی سکون نی اتمنان نی د امام قرطبی د حدیث پر انا کی لیکي چې کم سړی د سحر منځ کوي د زن قدن سخت نه بلي محفوظي او چې کم سړی د سحر منځ نه کوي خامخا د زن قدن د تکلیف او د سخت تر تیار شي او فاجر مسلمان لام ګورې د قبر عذاب او د زن قدن سخت شته او جهنم ولا شته دغه یو حدیث کې راځي په مشکات شریف کې اوږد حدیث دی چې دا مسلمان دا سالاره شنو الته دغه ته پوزونه کوي نورې ساګانې فلان کې سنگاو فلان کې سنگاو نگورا مسلمان خدا مسلمان متعلق تپوس کئی دا کافر تپوس خونه کئی ناغی و طیف لان که خمر دی زمان مخ یا وفتاو شو جمال شوی دی دو افتیو شو مثلا یا ورازو شو از اگر سادل دا نیر آقل اس تپوس یا بل نکی خدا مسلمان متعلق کئی دا کافر خونه کئی ناغی و طوی ناغ خدا لتا ندر آقل نو نوری وی باس چستان مخ که مرد یا سیر آنلا معلومی گیدا چی زهبا الى امه الهاوی اتلی لیغا سجین که پروت دی ورپسی بیا دویم نمبر عذاب دا قبر دی کہ کم وقت انسان نہ ساوزی نو بیا دل فورا جنازی قبر تا اول پکار یہ سال اول دی پکار پیغمبر علیہ السلام فرمائی فوری خخوے او زمان دے خلقو یو غلط رواج نن بما زگر مرشی و سار رب اول دو بجے و دری بجے و سلور بجے جنازہ مقرر کی بہزائے مسلمان لتکلیف ورکول دی کدے نیک دے ام تکلیف مور کا وزر جنت تور رسوا قبر دا جنت کند دا او کدے فاجر دے زری ور رسوا زان تخلاص ہوا کہ جو دوزخی دے فوری بخا خیق ملے شپیتا بم نپرے دے موری سے دے خدا پاکو بخی دے آگا پا وسیعتونو کی یہ وسیعت داو آگا باوے گورے کہ سار مرشم کی غرمیتا میں پرے ندے کہ غرما مرشم کی شپیتا میں گورے پرے ندے کہ ما زگار مرشم کی شپیتا ما پرے ندے فوری با ما خا خوے ہم آگا سے آگا پا وسیعت منگا عملو کر نو ملے دا پرے خزر پارا اور اگا فلان کے راشی او فلان کے برا ورسی او اعلانون بوکو جنازہ بدرانشی او جشن ممجور کو دا ملو دا لوڈ سپیکر والی اس پر ٹولا دنیا کے سر دے ویلانوں نے کہ فلان کے مر دے اور جنازے لرا چھے دے فلان کیم چاہلے جنازے لے تلے اوکو تولے لانوں نے کہ ٹولا دنیا پر مخاقش دے
یو ده لکه پس جماعت کې خپل کلی کې یاران دوستان یې ویته اطلاع ورکا یا سو مشر سره دې حاجی سیف د خلکو سره تعلقات دي ټیک ته وای خلکو ته اطلاع چې سمه جنازه غړي خبره خو ریواج او رسم مونږ جوړ کړ جنازو اوسو پیژني کې چا سره تعلق فکر لور فکر یو سره شروع شي دا موږ غلط دی ملو ته ځان خکه ولکه دا لور فکر به وګرځو یو سره دا هغه مردو کې تعلق دی شیرپاو کې تعلق دی میرا کې تعلق دی دا هغه اوتمانزو کې تعلق دی دا هغه چاهده کې تعلقات دي خلک دي لیکن نو کې دی وګرځي نو بیا څه خبره ام فوری کار کول پکار دی کی مولا ولا مور کوا چې مرشو بس فوری دی خخوا دا پیغمبر علیہ السلام دا وینا مطابق عمل کوا پرې دا مړی موږ دنیا خلق برا غونډه وو دا سک دی او دا قبرک ککنا وو دا اوس په پسې قلبې ساروی لاله وو دا جانی مازونه راوړو دا صابونونه راوړو دا ساتونه دی راوړو شاب اوس غریب مسافر دی درک نه لګي غریب دی ځان خبر هم نه اور لګي موږ په غوبل په جوړ کړی ملیم زمون د شریعت خلاف او جمدیم زمون د شریعت خلاف او ادا او خادم شریعت اصولونه خلاف او ملیم شریعت اصولونه خلاف بس ملی دا کفن دی دا پینزه جامی دی دا خزه دا پارا او سلی دا پارا دا دری جامی دی خبر اخلاص دا تمریز خرچستان را دی او بیا عقیدت دا قرس پوری دی اغا پی اخلاص کا پا دا بانده کم پردی قرس پوری دی نخلاص ہے او تا خیراتون و سخاتون شروع کردی زمه بندره غاله بندره ما یو چاته کی دکاندار سره ناس نو موږ کلی دکاندار دے کپڑے دکان ہے اگر سره ناس نو یو سړی راغی ما ته موري هدا ته نصیحت وکا ما یو ولی ویل د پلار زما دوستو او د ددل وعده له پاره معنا قر سودا وړي دا او دلا ته وې چې ګورې که زمر شم دا جو می درکای ددل وعده له پاره معنا قر سودا وړي دا او جناب غمر شو دور پسې جمعه موکړه اوس خاتونه موکړه اوس لويختی موکړه او کاله موکړه اور دنیا دولت به برباد کړم هغه قرض نه راکړي مهله کدا خو قرض مخ کړي الله بنده ز قرض خلاص کړ پلا غاړه دی بنده دا وی بابا بخپل کار کوي مې دا خیراتونه ور پسې ولې کې په جون به ور کاون په قرض ولې سودا غشتا مې دا خیراتونه ولې کې وی خلک مې شرمې بیا لا هغه چې خیرات ته کام دپته پرې وته نو ډېر خلک غریبان نه لکه اسخات ماته پرې دا او خلک بسوي کنه چې نیت دې دا چې خلک بسوي نه غلم دپته ورته داس از اصل شی د منز په د پوره دی دغه فی دی ورکا زکات په پوره دی ول اخلاص کا حج په پوره دی غاړه ول اخلاص کا روزه په پوره دی دغه فی دی ورکا غاړه ول اخلاص کا د مسلمان قرض په پوره دی دغه غاړه اخلاص کا دغه اخلاص او جشن کې او خیراتونه دی او سخاتونه دی او صابونونه دی په صابونونه بخل کې د بنده حق د خدای حق پوره دی هغه نه ورکه جشن نه جوړ کړی مړی نه جشن جوړ کړی دین ازان ساته لا اول دا بنده حق او دا خدای حق دا مقدم کا اگر نفس کو تا خیراتم کے و تسخاتم کے و تسخر سکے اور ان سبا زمان دا مقبرو سخاتونا توبہ و باسا توبہ اسی دا مولیانو دا شرم یو شیم جور کردی بس اولا با اخلے گوری تاسو پختانا یو یو را تا قسم نیما جو پر ان دا غلی کے ما یو ملک بانی جی مسئلہ کولا کل علماء کرام ما سر ناستو ما مسئلہ کولا لتا کہ پسخات بائن لگیو او دا عوام خلکو په جګړه کولې آیا وی مریان په سخت جګړه کې مې دا مریان دي ترته وګور کم یو پکې مولاله یو دې تر یو بل دې پلاړ یو بل دې ماما دې ستار اور یو وګور مې مخامخ هغه دې نو ولر یو پکې مولاشتا خو تاسو د کور راو ته رومال لري خله تا وکړه او تاسو څه به یې په عمر زو کې دا تورنګو علامه دې او کدا پښتون دې دا عمر زو راو ته وري خله سر نه تا وکړه تورنګو مړي دراله نو تورنګو تاسو به یې کې دا عمر تو مردو پښتون دې او کدا مولاله تازان ساته را دیسی زنونا او دا مشران دا سپینگیری بازی زن بیوکوف کلی رو بی صف که باولاری جانی ماز را کن جگلی با پی کلی بدنامم پی مولیان کل شیم خپل کورتا یاو تا شیم کلی اغا خیراتو کا چه اغا دا خودی دا رزا دا پاری او اغا خیراتو کا چستان ید دای چه مانا پیلا رازی شی نرا چه خلق تا خلق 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 بندی شی نو جناب خبرم دی پوری کولا یہ حق دا خدای در باندې پوری دی د دنیا خیراتونم کا او صابونون پیندل لس پیټه یا اوس په نخلاص هيغه وغاره مې د خپل اخلاص سره خو غره خپل له الله حق مخ کې کا دا بنده حق مخ کې کا رسری بیا صابونون ویشه او بیا دې ارس ویشه او خیراتون کې او ارس پته به هر صورت ورونو اعظم خیرات څخه خیرات زمونږ کفن بهترین شی دی نبی رسول الله فرمایي اغه کفن مړي لورکه چې خپل جامې جون کې چې د کما جامه غسل هغه کفن باور دا مسئله ده جون کې کوم جامه غوسه هغه کفن ورکی مونږ سوایو الکه کفنی سان ولا راوړه
نو بابا چې په کوم کفن کې سملی غو نه خسته کې کفنی سان راوړي او خرقې دې جوړې کړې دی او غوبل دې جوړ کړې دی جشن دې جوړ کړې دی هغه کارونو کوي چې کم کار د شریعت اصولو مطابق او کم کار د خدای او د پیغمبر د وینا مطابق کم کار باندې الله او د الله رسول خوشاله وي او دا مشران دا سپینګیری مې پوه کې دا سپینګیری تبا دې دا کار مه کوي دا قصه ده ښه خبره نه یو خو مولیانو پورې خاندي مولیان څخاتون وړي بل خوا ته جیب جیبون یو ځل به داسې کوم په مقبره کې جیبونه به د بعضې خلکو لټوم تاسو وګورئ چې دې سره جیبونو کې صابون شته که نشته ترخ کې دغه ونیوه که نه دا به خیمه کې مولیانو سره سونه یوړو پټی دې سونه راوړې بعضي مازونه دې راوړې څومره دي او مولیان سونه دي سونه لاړل جګړې پې کوي مونږ ته مخامخ خلکو مخکې سر به حیانه غږ نشو کول نو خبرې مې دې پورې کولې رڼو چې هغه انسان مړ شي نو فوري به وړې اشاره به نه قبر له فوري وړه قبر له چې یوړه او قبر کې کېښود نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که دې مسلمان دی ده له فرشته راشي دوه فرشتې راشي ډېر مزیدار او اعلی شکل دی هغه فرشتې دنه تپوس کوي مر ربک رب دې څوک دی رب مې الله دی بعد چې ډېر خدای ته نږدې دی نو هغه د خدای صفتونه مو کوي هغه الله چې زه پیدا کړی مسمانونه پیدا کړی ځمکه پیدا کړی امې رب دی نبی دې څوک دی رسول دې څوک دی محمد صلی الله علیه وسلم دین دې څه دی اسلام نو بیا هغه فرشتې ورته وایي چې مخامخ ورته بیا دغه ځای کې د جنت مخامخ کې او د جنت نه یو سوړه ورته کولو کې د هغې هغه خوشبویه او خشته اعلی هوا پې لګي او دا یو عزتمن مېلمه په شان سملا اوس یو عزتمن مېلمه په شان دې سملي بلکې حدیث کې راځي چې الله اعلان ورته وکړي چې دته د جنت بستر وغوړوې د جنت جامه ورته واغوندوې او دا قبر دومره دته کولاو شي لکه د ده نظر چې څومره لګي او چې کم سړی فاجر دی چې دې سین قبر کې سملي دنه تپوس کې رب دې څوک دی دیوی ہے ہے لا دری نہ پوئی گا اس دغا وقت دی دروغ ہم نشی ویلی یعنی دنیا کے خو ار چاہتا رب معلوم دے دا چکم مشرکین دی تا خو رب معلوم دے دی خو اللہ منی خو شرک وصل رکی یام خو لنشی قوزول ہے ہے لا دری رسول دے سوک دے ہے ہے لا دری نہ پوئی گا دین دے سدے نہ پوئی گا افرشتو دی لا دریتا ولا تا ظالمہ ندی دخ پل اقل نکارا غشتو او نبل چاہت پس تابیداری دے کرے گا بل تابیداری دن پا حق نہ رکھ لے گا طول عمر دی پہیش و عشرت کی تیر کلے دی نو جناب حدیث کی رازی کی دا زمکا پی را جخت شی دا سی را جخت شی دا پختہ ہے پی او بلکن نوزی دا پختہ ہے او پیغمبر علیہ السلام صحابو تا مثال مورک دا غصی دا پختہ ہے او بلکن نوزی او مسلمان باندے زمکا را جختی گی خو معمولی گنے زور والا ورکی او دا غی پیغمبر علیہ السلام مثال ورکی دا سی زور والا دا زمکا ورکی لکر یو انسان د یو مور بچی چې کله سر خوږیږي او دا مور ولې سر لږ ورته داسې دمې کي او چې کوم بدمله دې پخته او بلکې نه نوځي نو بیا په ده باندې فرشتې مقرر شي او فرشته حدیث کې راځي یقید له اعمى و اصوم ا په سترګو باندې ړنده ده او په غوږونو کڼه ده نه سترګې کار کوي نه غوږ او یو مضبوط د اوسپنې یو فولادي سټک ولا ورکي ای وهاوس نو هغه خو په غوږونو باندې کڼه ده د اواز خو نه اوري چې رحمې پېره شي په سترګو ړنده ده چې ده دغه وویني د وجود دا زرې زرې او دا وینې زوې چې رحمې پېره شي نو درز ورکوي نو چې هغه ولا درز ورکړي دا وجود یې زره زره شي ټوټې ټوټې شي نو بیا زور جوړ شي نو بیا ووهي دغه عذاب پې مقرر او حدیث کې راځي یو کې او یو بلکې یو کم سل ماران دا پې الله مقرر کړي تینیل راځي اژدها چې ورته موږ وایو او دغه اجدها په سرم لک ټک ورکوي او په لکیم ټک ورکوي دو ټکه ورکوي او د دنیا مار نه دی دا خیرت مار دی د دنیا مار چې سړی اخري نو شواروس کې دننه دننه یا سړی مړ کی یا که شواروس کې بچو نو بیا ورو جوړیږي یو شواروس پورې زهر په تیزی کې رواني او د اخرت د مار متعلق حضور پاک مبارک فرمایي چې یو ټک ورکې دومره تیزی دا زهر کوي چې او یو زرو کالو پورې دا یو ټک تیزی رواني او یا زره کالو او دا په لکیم ټک ورکوي او په سرم ورکوي او یا فرس کده یو کم سل نه او یا ماران فرس کا دا ټکونه ولا ورکوي دا به بیا لذاب مقرر او یو بل حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي دغه مار دومره خطرناک زهر لري که د هغې یو ساس کې دنیا ته را پرېوت
وی دنیا کې دا شنه بوټي دا نظام به اوچي دومره خطرناک دا غذاب په مقرر دی د جهنم بدبوی وته روانه ده او دلته چې کوم بستر دی هم د جهنم دی او دلته چې کوم عذاب مقرر دی هغه هم د الله سزا ده.